والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دي جفور خبر على سيد الله شيخ خبيب رضي الله عنه كري شهيد كدو وقبا من الحارس التنعيم على خيل بوتلو أو دركة مزيو كي دير كيسا دي غين أوريس بيت الشيرون بيلي لقد أجمع الأحزاب لي وألبوا وإذا خلص ما خلى رجم شو ناري نوزنا نرى جمع كده أو غاري شما إدام كي دو خرما بدي أولا باني ورتاني زوتون بلو باقي باني دباسا راتسم لو بيوري شيء فروانا لرم شكرا دا الله بدي لار كي شهيد شم زما دا بدن بالله توتا توتا بي رجم كي وباقي دوني كي بوئي شي سچا لكده زبا خبل جوابو كم شالله دا قزما وسو دا مكده ري سلوی خورزی دا برا دی کجوری ونه که زورن دو او آغی ورته قتام اشوری و یسو گراکت نیکی رسول اللہ ملگرو لیو ویلی چیزی خوبی با شهید شوی دی و زورن شوی دی کم سڑی برا غب سلر شو چی راکت ایگی بی دفن کی عمر ابن امیہ الزمری ویلی زب یا رسول اللہ زب دا کارو کم یو انصاری مصر روان شو خو رسول اللہ دا تشکیل ورگی چی دا غین مخی دا ابو سفیان مصر برابر که دام قتل که وی وشنی وجد او شهید رسول الله بس کس لګلو سره لګلو شو پاغه باندې عملیتو کی وی وژن یو عربی تر درس کې ویل شو چې کله هغه حکم باندې رسول شو خنجر ځان سره راوخستو در بری عبد الاشحل سره چې دا وکړو چې رسول الله خو الله راغی د الله نبی ویل ویل سړي دوکر راوړه بختنه وګړه جلګه پتا شو عبد المطلب بچی سو د خلکو ویل دا د رسول الله صلی الله علیه و آله کې نه شو مائل کړه که سوجي شاله بده وګ کی خبره کوي چې زه د زړه کې گزار ورکم وي وښنه او سید سے به نظر شو د رسول الله ډیرو تکړه ملګریو د سینې کې شو ور لري غرزو به ده به سم کینه ته خو رسول الله باندې برسم لکه رملا شي خنجر ښکار شو هغه ته واخصو رسول الله صلی الله علیه و آله دا ځان سره قیدی کا او دلی ویل جلک ول را لې به زب ال کوما خو بده شر چې مال امن را کوي هغه دا چې ابو سفیان زته ار کړو ما رسول الله ورته ویل چې زما ته ما بین کې الله الو ستا مقاصد نشي بوره کېږي کته ما سمرو زما را قتل کوشش وکي غوځي قیدی کوي درې ورځې بندي وو دغه نور څه به راوي سره شو کړي مره شهادت رسول الله ورته طلب کړو دا او وی ویل چې شهد الله اله الا الله گوي کوم بده چې حقدار د بندګي یو الله دې دا گوي کوم چې د الله رسولي خوشي ګلاړو ابو المرا عامر ابو البراء عامر ابن مالک ملاعب الاسنه دا رسول الله صلی الله علیه و آله و سره او الله نبی دعوت ورکې نه اسلام قبول کې نیرت کې وی ویل سکسان ولګه دی نجد العقل د خلق امید دی چې ایمان راوړي رسول الله چې سره غوږه دښمنی ده اسنه کزه د خپل مجاهدین ورته شیل کومه ګیری نه کې الله زما قسم به کمی واغه بډیری وی زما تعالی امن درکم اوی کسان قرا اصحاب صفا دا رسول الله روان کړه تشکیل کړه چې مشر دغه منذر ابن عقبه او یو ختم ورکه عامر ابن طفیل دا حرام ابن ملحان په لاس باندې چې درو ام سلیم ورو ورو ویل چې دا دعوت باغلا ورکی کله چې ورانه دي کسان ویل چې دا دوه کسان موږ کارو لپریدو عمر ابن امیہ الزمری او عقبه ابن منذر نور بورش خط چې کله بیان اور هغه شریف شریف وکړه هغه وجل او هغه وی وجل او وی ویل فست ورب الکعبه دین او نسبه سلیمان امر اورلې چې لکه دا مشاهدین سره آشنا خلک دي دوی په مرګ باندې ور داخليږي وجل کیږي او یقیني دوله د امر د شي معلوميږي چې مخ مخ او بیم د چغې چې مونږه مې بيو دغه وجه دا راځي د الله د دوی مابین کې د مرګ یو پل په دې ورته ریږي او خیر انسان دا خبره به لري د دینور ملګرو د وشلې را ده وکړه لیکن بس خلکو ویل چې مخ خدای رسول الله سره دژبندی کړی دا تاسو څه کوي رعا لو زکوان او عشیا بس دې قبلې په عملي شروع کړو خو آتش په تکسانو کې وش په تو وشل د رسول الله ملګری شهیدان کعب ابن زید ابن نجار دا زخمی و ځان به شهیدانو کې غلې کړو چې لکه زم شهید خدا به معذور زمانه مدینه نه لاړو خنده کې بیره وفات شوه دي مرغن په دې ځای کې راغلل او قبی ابن منذر ویل دی عمر ابن امیہ زمری له ولک دا مرغان ګرځي یدلته او بده یو یس چل لے شراله د رسول الله وشبه د مجاهدین شهیدان پراته دي دسه خفش و او قبی سبب ویل وی قسم په الله جزما احوال رب العالمین محمد رسول الله لوینی چې زب خپل نظم او انسان لدا ویم چې زما احوال ورکا
زه خو له دې ملګرو انتقام اخلم او جنگ کوم، یا به شهادت او یا به زما غلبوي. د اختلافي مسله ده چې کله د یو مجاهد په وړاندې وروسته خلافت اسلامي او هغه د یو لوی لښکر مخې له ځان ور وړاندې کوي، بیا به جایز شي. عامر بن امیه دی اسیر کې او د بل عقبه صاحب شهید شو. دا به عامر بن طفیل له لاس باندې ورغې ورته وویل د کومې قبیلې وی، د دې مزر د قبیلې او د زمر د قبیلې وی. اوهو دا خو زما مور نظر کړی و، او ښه دی چې ته ما له په لاس باندې راغلې، ته مې آزاد کړې. هغه آزاد کې وختي وخرې نور باندې دا بر غلام علامه وا قرقره لکه چې کله راغله، نو په دې کې د ونې لاندې د مکه یو دوه مشرکین راغلل، او هغه له ځان د شیخ کارګه چې لکه زه ګور ساسو دوست سیمه خندا مندې سره وکړه چې کله هغه و د شو سم لسنو د توري رواخ سره غدواړې مو وشه. د رسول الله صلی الله علیه و آله یا رسول الله د شې صورت حال ملګری شهیدان شو، بیا ما څه کار وکې؟ د الله نبی څخه فشو انس ابن مالک فرمایي یو مېش رسول الله قنوت نازل وکړه، حتی په ویتر کې موکړه. امام مالک موتا کې مصنف د درزا کې دار وایي چې په ویتر کې قنوت نازلې دایمه قنوت دایمه راکې. موږ فرق بیان کړو چې هغه رکو نه مخکې دروستا دګي لاسو جدول ضروري دی، پاره کې نه دګي جهر شته غي کې نه دګي معلوم الفاظ نه دی واغې کې معلوم الفاظي به ویل شي. د خلکو له خاطر ولګو رسول الله چې د وکاسان موږ ملګری وجل دي په صحوه کې موږ یې دیت غوسو. اسلامي خلافت د دوسه وکړ وس نشته. د الله نبی ویل شي بني قره بني نذیر سره خو څنګه مسله وا چې نو په موږ باندې راځي او په تاسو ورزو دی ول سره به کوم مکه ورزي چې د وکان د دینه قرض والو د خلکو له ورکو بچې ډېر ښه ده. کله چې ورله رسول الله ته طلب وکړي چې موږ له دوسه وکان په کار دي تر څو پرې د خلکو دیت خلاص کو، به مهرباني وکړي دلته کینې چې کله کینې سو. يهود د اسلام سرسخت دشمنان دي. هیڅ وخت په قران کې الله فرمایي ساسو دوستانو ملګری نشي جوړې دي. په خپل مابین کې دا مصلحت و کې چې بر محمد صلی الله علیه وسلم باندې بد اجرن دی او په لو غرزو اس به او شي قتل به کو تر سو چې دا نبی ژوندې د ایت ساده چې دا انقلاب بجاري دی سر دی سر اېدو وجل په کار دي چې ور به ملک امن راشي. دلته جنگ دی او الته جنگ دی. سلام ابن مشکم ورته ویلې چې ګوره یو خو تاسو د سره رزمندي کړی دا دویم کې دي چې الله ورته اطلاع ورکړي، نو بیا په شرمه او شرمېږي به موږ دا کار کوو. داغه خبره ونه منله دنه نشول. دلته دوه وایته یو دا چې زنانه رسول الله صلی الله علیه وسلم راولې ګو دویم دا چې جبريل راغی د الله نبی له ویلې چې ځا داخله سره وجل اراده لري. رسول الله ډاری قوتو ابو بکر عمر علی عثمان دلیل قومندانو سره ناسو. د الله نبی چې کله وته ملګرو لمسو ونه ویل سکه الله ورته امر کړو چې وزه سیدا لاړو. صحابه دا خبر فهم کړه چې دې شي د بس ضرورت پوره کولې غیله بزین خو هم د سیداړو حتی چې مدینه ور داخل شو رسول الله له ملګری روه ته ګوري را ګوري د الله نبی نشته مدینه له بشراله وی ویل یا رسول الله دا څنګه تعجبی کار نه دی موږ له ویل په خپل سر باندې روه ته مال خو جبريل دا خبر وکړه چې ځان خو محمد بن مسلمه دی ویلې چې دا کعب بن اشرف قاتلو وې دې خلکو له ورشه او دشي ورته وای چې لس ورځې به تاسو دلته پاتې کیږئ نور به دې څنګه ورکیږئ بلوزه خلک لوزونه مات کړه. محمد بن مسلمه چې کله بشراغه او داخله کې راځه مکړه وی ویل چې د الله نبی وای لس ورځې به دلته پاتې کیږئ او دغه نه بروسه تاسو ورکیږئ چې په کم طرف باندې زید دی یو وخ په اندازه باندې سامان ځان سره وړي شي. دلیل به دې چې رسول الله د شمال لغل نه دی او نه مجاهدین د چا مال پروا لري چې وسره د خپل سر د الله درزه لپاره کډینو د خلکو مال بچي چې سره دا و جره دا خصمن د مال د اصول لپاره راځي. رسول الله موږ له پکې دا تربیت راکې چې زه غواړم چې دا کمار نه یم او نه دا مسلمانان مجاهدین دا کمار دي. لکه رباز به دین انسانانو په دماغ کې دا خبره پراته راځي لکه دا خو پر دې ګاډي تخته یو خلک تخته یو چور کې یو دا کې یو دا اجازه ورته ورکړه چې دا یو بار دوخانو ډک داسن سرویس کې څومره ماده سره یې اصله بنوړې. يهود مروش وی ویل چې لکه سبب کې یو سبب نه کې عبد الله ابن ابي ابن سلول رئيس المنافقين اگر هغه حوی ابن اختب لوی ویل ودا ته خبره کوي غطفان مونږ سره دی رعز مونږ سره دی حسین مونږ سره دی زکوانز مونږ سره دی او د نور نور خردانونه باندې قریزه کچیرته محمد برابرۍ غلې سرت و سلام برابر بشي کې نه ده په خلاف باندې مونږ مشله را وشته وو ته تاسو څه خبره کوي زه سره شهشت ولې مونږ سره نشته کده سره مجاهدین دي خو مونږ سره مزوانان دي منافقت وکي. قران کې الله دا سورته سوره حشر کې دا خبره ذکر کړی ده. حوی ابن اختب ویل رسول الله له خطر ویل وی ویل چې موږ جنگ لته یاري د الله نبی له شکل اساس راغ ورته وی ویل چې جانب مقابل خو جنگ لته یار دی. فکبر کبر وکبر اصحابه رسول الله ویل الله اکبر ملګری ویل چې الله اکبر جلګه دا خو جنگ خبره بدل شو. دی وخت مجاهدین کمزورین دي ظاهري
اوی کسان په هود کې شهیدان شو، لس کسان د عاصم ابن ثابت الانصاری په قیادت کې شهیدان شو، اوی کسان دا شهیدان شوی لري کوم ځای ته، او اوس په داخله مدینه کې جنگ جوړ شو، دا ډېر مشکلات جنجال جوړ شو. وی سید چې جنگ ته تیاری ورزو پی د رسول الله ملګری تیار نه شو، هغه د شنو ویل شهید الله نبی زمونږ خو ډېر شهیدان دی، اوس به کیږي اوس باندې کیږي، بس د الله د نبی امر او صحابه ورته لبیک ویل، اصلي تیاری ټول راخستی وی. رسول الله علی صاحب لوی ویلې وی بیرغ والو زه زر مجاهدین ځان سره واخست. عبد الله ابن مکتومه د په مسجد نبوي کې خپل ځبان خلیفہ مقرر کړ او امیر را پکار دا چې نائب ځان لوټه کی. هغه معذور صحابي رضی الله تعالی معلومه شو چې لون انسان هغه ګور مونږ کولای شي. رسول الله دول اسکرت خپل ځبان دا امیر مقرر کړی دی نائب وکله شلاړو نه ما سره کړل دهو د لوی لوی قلاګان دي کوم خلک سعودي لاړ غیر معلومات کیږي حتی تر دې پوری کده مشته په اندازه باندې دوی رابار نشي اون دوی الته گزاره کولې شي تر ګاره نه کړلې پټي پکې وغیرہ. در رسول الله ملګرو شنه دې مرشي ونی ولې دوی غش شروع کړه. رسول الله ډېر او خیر قومندان نو وی ویلې ملګرو لا جلت تی ورسته شي چې امر مې سمو خلل راشي ګیلا چې دې تی ورسته کړو تقریبا شپږ ورځې یا پنځه لس ورځې په دومره اندازه باندې د محاصره د رسول الله ملګرو پیغمبر علی السلام داخله خلقونه اچولې و نه راوته. نبی کریم علیه الصلاه والسلام دومره وکیر انسان دی ملګرو له ویلې ویله کدی چې دا کجوري دی له ور راشوي. دلیل یې په دې چې امیر د جبهې هغه چې په ار تکتیک باندې د دشمن لمات ورکولې شي تر څو هغه میدان لره بار کې وشه جنگ جوړ شي او دا کجوري د دې کجوري وشه دوره د پلرونو پلرونو نیکون نیکون نه پاتې وي. حسن بن ثابت بیاغه شیرونه میویلی وحانه معنا داس ګرن کارنو بلکې دا ډیر اسانه کارو چې بوهره علاقه کې موږ د کجور له ور ورواشو. امام بخاری ته شیرونه نقل کړی دي چې ور کله ورواشو نه یو د منافقانو ویویلی او يهود ویویلی چې لکه د کجور سره بد کړی دي چې تاسو د کجور له ور ورواشو تاسو غزا له چې موږ مجاهدین او فساد مشرو کی. بعض انسان هغه شي چې په بالک باندې ناشتي ډوډۍ خوړلې او خپل دکانداري کړې خپل ځمیدار نو د صورت حال نه پوي نه خوجه مجاهد چرته یو کار وکي چې ګوره مړه دا څومره بد کار وکي او پلانې کار وکي خو کدا غم دغه په کور را پرې وته نو به به سور ته ویل چې نور مګه زور ورکا ځکه زړه به درد کړي وي. خدا خلا به شرګه هم پوي نه دي صرف دوی خوراک او اسکا کړي دي او به د مجاهدینو په دې کارونه باندې دوی د شاقیدې لري چې لکه دا فساد دی او دا دی او دا سوري حشر کې الله رب العزت ایتونه راولېګل او دغه درې جوابونه وکړه. یو جواب دا چې دا کجوره سول دا رب العالمین په امر باندې شوی دی او په الله باندې سول هیڅ اعتراض نشي کولی پر رسول الله باندې اعتراض نه پکار. دویم قران کې الله فرمایي ودا کار ما د دیو جنو کې چې داخله و شرمېږي اې دوی د شرم د پاره چې په یوه کې مسله ګرانه شون دی غي کورونه او ونی د تخریبول اسلام خود لري دا به فساد نه لري بلکې دا خپل امن دی. او درې ما وجه علماء دا ذکر کړي ودا سخ بخیلان وا چې کله دې کجور له ور ورواچنه یو دم را بار شو وی ویلي چې موږ تسلیمي درکو موږ زو کجور له ور ورواچوي پری دی دا وی دوی را بار شو له تس نشو څه شام نه لاړه حضرات نه څه یوزل او سبل جلا. سلام ابن ابي الحقيق او حي ابن احتبا اختب دا لاړه د خیبر په طرف ان روان شو چې موږ خیبر په طرف باندې روان شو. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویلي تاسو یو وخزان سره وړلې شي سامان نه ډک په دې شرط چې اصلي منوړي وی چې صحیح ده. دین معلومه ده شو چې مسلمانان ګور اگر چې مال لغله نه دي که شرط یې مال لغله ویني به پکاره چې هیڅ شمرده پر خود لینه وي ځکه نه به وړي. وی دا خلک کله روانې دوه حالات کې شول کورونه مران اول کورونه ولې ورانه ول خپل یو وجدا چې په يهودو کې عادت دار دي چې کله عمل قبضه کینو پاږي چې دې قوي آبادی نه کوي اوس یې چرته چې جکی مجه چې کی لرګي مرګي برابر کې چې هغه ځان سره نټو بوت کلاش کې به وړي ځکه دا په خونه داخله عادت لري. یو ملک لم چې دوی ور داخلي شي چرته چې په خا باندې نه کوي بلکې هغه لرګي نه کوي او دا لرګي به ځان سره خلاصي پرې دي درته نه دې آیت کې موږ الله دا تربیت راکې چې لږه بدې خلکو به ګوره دوکه کېږي نه چې دا موږ د ملک لپاره راغلي دي او موږ د ترقی لپاره راغلي دي او موږ له بدا کارو کې او دا اول خو د ترقی نه ده بلکې تخریب دی. به که تعالی شرط وشي جوړم کې اغاز چې جکی مجه کې او چې کله چې هغه تر پری دینه دې تی وی ونه دې مو وجدا چې بده کې مسلمانان پاتې نش ونه وسی به خلانو په وکړو باندې دې کې نه ولي و کې خودلی و د پاسه به زنانه کې نه ولي و روان شو. دوه کسانو یې دوه کورنۍ په کې ایمان راوړو یمین ابن عمرو ابو سعد ابن وحب
دے دوار ایمان راوڑ رسول اللہ ورته ویلې دې خاندان دې اندشه برقرار پاتې شین او مال اچا ونه خو سمته ورته برقرار پاتې شو معنا دا یهود که چرته ایمان راوړي رب العالمین به اخرتهم برابر کې او په دنیا کې الله ورته امن ور کوي دغه دا تربیت مونږ لاره دارغه او یهود لم به دا خبره شو چې اے یهودو دین د اسلام لا غاړه ور کې ساسو په دنیا آباد یو د قشن ساسو په اخرت آباد او دا وجه مونږ الله دمر ولې دا برباد کړو قران کې الله فرمایي چې الله په مخالفت کې واقع هو او کم سړی چې صاحب خو پرېدا د رب العالمین په مخالفت کې واقع شي الله به دله سزا ور کوي او په ډېر ناشنا طریقه باندې واته د میرا واستي هغه د قافلین مخ کې کړي یوه ډیر عیاش خلک دي یو ملک باندې شکل راشي او به د بیزتی په نیت باندې وژنو د شیو طریقه باندې وژي خلکو لپاره انوان کې دا خبره کیږي چې ګور موږ ډېر په عزت باندې وته دا مادم کې خو دا ماده کې خو دې د شرم او د تښتې ډګرې نوره اخري مرحله دا د می مخ روانه کړي وخانو باندې داسره نو ماشومان کې نه ولي وو او روسه به دوی روان وو او شیرونه ویلې چې ګوره موږ دې لا خینه وځو موږ په غیرت باندې وځو موږ په دې باندې وځو اصل کې دا شرم او خودی په خپل ځان لپاره زور باندې غیرت نم کې خودو لاړل وجدا او چې موږ د الله کومه کو سره نو ځکه الله ذلیل کړو د الله کومه چې انسان نه شپږي په صبر باندې تقوا باندې تشکیه باندې منځونو باندې زکات باندې قرض حسن باندې د محمد رسول الله په تابعدارې باندې او د قشن په اخلاص باندې دا شینه په يهودو کې ونه حرکت چې کله وکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم واقعي 50 غره وی او د قشن خودونه د وسپنه ټوبای خولای او 50 نیزی وی 300 او 40 توري وی د تیر واخستي دوی لاړو شرمیده نو په دې منځ کې حوی ابن احتب او سلام ابن ابي الحقيق داش خبر کې لاړو انت دا علما و نو خلک په ځای مدرجه مکرو دغه مشران او پیران ځان جوړ کړو دا څومره شونه چې پاتې وو دی وژنه دلته دومره زیاته کجوري پاتې شوې چې رسول الله ملګری مخ کې یا په دې کجور باندې ماړو یا نه نو دلته رب العالمین وځه ماړو کړو وجه دا چې ټول باغونه پاتې شو يهود اقا عناد د مسلمانانو سره لري چې لکه د دوی امیر د دوی امام د دوی نبی محمد صلی الله علیه وسلم زموږ ملګری ایستري دي او خپل انتقام اخلو چې په هر طریقه باندې د ایمان زلزلہ د ځمکه زلزلہ به د ایمان زلزلہ کابل ګرامی رحمه الله دا کتاب لیکره تاسو دا ځان لوخلې او نور کتابونه خو سکه چې الولا والبراء اقتضاء الصراط المستقيم د شیخ الاسلام ابن تیمره رحمه الله ملګری او غلیمانه چې د دې خلکو د عقیدی و خبره دادا یو يهودي شراجیک شي او سل مسلمانان په وجه کې او وجنی دومره اجر پکې نه غنی لکه یو مسلمان چې ببل مسلمان باندې وجنی کوشش دا چې دې ځله داخل شي خانه جنگي پیدا کی دې عقیدی عقیدی مسائل لی دا مال چې د کله پاتې شو نو دې کې اختلاف صحابه وی دا غنیمت دی دا موږ تقسیمو قران کې الله یو تنه نظر کړ چې دا غنیمت نه دی بلکې دا چې مال فائدې زکه غنیمت دی لوري چې هغه په جګړه کې گیر شي جنگ کې قران کې سورې انفال کې الله دغه طریقې ذکر کړې ده پنځه سی بشي ایوه بس عیسی به الله رسول الله پاتې شو سلوري سی مجاهدین خپل ما بین کې تقسیم کی محدثین او مفسرین به دغه تقسیم ذکر کړی دی شاسوار له دوه برخي او جب فیض الله یو یا گاډي والا له دوه برخي او چې کوم انسان به گاډي غلې و برخه او من قتل قتیلا مخکې د جګړې نشه امیر چې رسیم تیزت مقرره یا د غنیمت نه وشره اخل او شاله ورکی دا حق امیر به لري او دا بهترین مال لري غنیمت یو خو وجه دادا چې بده کې د اسلام غلبه راځي دویم انسان به کې مالدار کیږي سړې بدنیت نه کوي چې جهاد لازم چې الله مال غنیمت راکې او مال راکې او زه به مالدار شم بلکې د الله درزه لپاره جنگي کې مالداري به خپل راځي ابن قیم فرمایي چې آخرت مقصد وګرځوه دنیا په دینه راکې دا الله خپل درکې او دریم د کفر مغلوبیت پرې کې ثابتېږي نو الله ولې چې دا غنیمت نه بلکې دا مال فائدې دا ټول د محمد رسول الله حق دی مال فائدې هغه حق د الله نبی چې ست سروب کې کولې شو هغه کولو رسول الله د شکار وکي چې بدی کې دیوی مش په اندازه باندې خرچه خپل بیبیان نه جدا کړه او د شمال کې به زکات هم نشته مال فیک دلیل به دی باندې چې دیوی مش په اندازه باندې سړی خپل بچول یا یو کال په اندازه باندې ذخیره او شتاب وساتي شتاک نو دب د توکل منافات نه د الله نبی نشه عادت لر خپل ځان د پاره د صبر لپاره شې نه پرې خودو کومل ګرو لا بیبیان له شې پرې خودو حدیث مشکات کې راځي پرویت د سوید بن نعمان شداد رسول الله ملګری دوه حد غزاګون را پتی خو دا پټول کې برخدار دي تقریبا اتا حدیث دی نقل لی او یو شاګرد دی بشیر په نامه ان ته بیا هغه حدیث ډیر په دریو په دغه چې محمد صلی الله علیه وسلم ژوند دا ټول جهادي ژوند دی دویم در رسول الله دا چې کله کله د ماکان ډوډۍ په ماځګر کې خلاص کړي دا ځان تیار کړي چې نه به ماکان په ډوډۍ باندې بند نشور څه مسائل پیدا نشي درین ته دا خبره د حدیث سره معلومیږي
چې ملګری کله وږي نو دا غوي نور ملګرو باندې زور کولې چې هغه به د خلکو باندې خرچه وکړي. څلورمه توخه ساتل دا بچرته د توکل منافات نه وغیرہ نوری پہ گڑی پیدی دن دا اللہ نبی دیوی میش پہ اندازہ باندی دی خپل بی بیانو لا خرچ جدا کڑا او نور مال را واقص دیر طول پہ دی مجاہدینو بانے تقسیم کی اسلحی پہ واقص دی رسول اللہ دیر ناشنا عادت ہو و اعد لهم اللہ وی تیار کے دی خلق اللہ سمرم چی طاقت من قوة ترحیبون دا مانا جتاو شوی روی پہ دی مانے خپل دشمنان و دقشان دا اللہ دشمنان اسلحی آخص دی او خیر امیرو دا سور ملک اللہ دا تربیت بے ذکر کئی چ امیر د مجاهدینو او امیر د مسلمانانو په کار دا چې هغه په ملک آبادی نه کوي دغه سره سره اسلحه ٹریننگ دا شینه ملګرو برابر کی اسلحه په واخستی نور مال را واخستو په دې مهاجرینو باندې تقسیم کی مهاجرو باندې څنګه تقسیم او چې کورونه پر خوده لیو او زمنګ الله دې چې رتیری چې کله وسړی د الله لپاره او کار پری دې زمنګ الله به هغه کې اوس ور کوي انصار له مور کې پنسوار کی خاص کر دا دو صحابہ سہل ابن حنیف او ابو دجانا چې رسول الله ورته تورا ورکړی و در رسول الله په دفاع کې ودا دومره کلک پاتې شو چې سوار جلده ک جلد القنفز ودا سرمنی په دې غش باندې د شډه کښه تا بدا ګمان کو لکه د شکون سرمن دی کې فد باندې دا ورس سرمنی دې غش نډه کښه او رسول الله ورته تورا ورکړی و کام سے فرمایو ودا په ډګر کې زړه شو ته یو سړی غیر مسلم د خپل فوج د دې یو تربيت ورکاو چې لکه محمد در نه بجنشي سره د ملګرو را لان دی کوي وی وسړی راکه چې پرې مخ باندې صدر اچول او معلومات نه کیدو نجدي وي د دوه خاله راغی چې گزارې په وکه پرې سر باندې اوړو د کناټو پرې پړک بیل کې یو خو نیم بل خو اوغه رسول وی مخ را کړه کې مال یو لږه کیف رايت يا كعب انا ابو دجانا كعب څنګه دی ولې دم ز ابو دجانا ما مجاهد انسان چې په میدان د جنگ کې تبختر او کبر ولې یو کې بده باندې څنګه الله خوشاليږي بل ځای کې نه رسول اللہ فرمائی دیجئے کہ اللہ بے خوک گنی دا ابو دو جانا لے پکے ورکے علی سے فاطمہ تو زہرہ لے ویلے ہوئی دا تورے دا وینو نو منزا او دیس ماسر رڑی رشتن والے اکڑے دا اللہ نبی ورچہ علی سے ابتاکو دیس سخت جنگ ہوگی خوکورا سہل ابن حنیب ہم سخت جنگ ہوگی ابو دو جانا دیس سخت جنگ ہوگی دوری پکے ورکے زکا انسوار علی سے بدون قرآن کے اللہ اکڑا چی دو اثار کو اثارا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ ملگری دی رسول اللہ ملمراغی کور کی ایچ شانو توجہ ملګرو لیول چې دلته به څوک ملمستیا ورکی ابو تلحسه به لیزا کور له موتلو بیبی لیول وس خوراک مرک شته هغه دومره مال دی چې ترکاری د ما شومان یو خوري وي خیر دی ما شومان وده کامل مر نه وي چې هغه کله وده کې نو وي دا دی و مې و بسره ګوتی متی پکې وای دم مړه بشي هغه وکیل د پردې حکم نو پدې شو کیفیت باندې موږ د لاس د ترکاری د کاسه کې وردل نه کوو چې ملما دا ګمان وکي دوی مخري پرې چې دا ټول ډوډۍ ملما وخوري شکل ادا کرو کہ قران کے اللہ تون نازل کرو رسول اللہ بو طلحہ لوی لے ویتا سو سا عمل کڑے استا استا بی بی چ اللہ رب رضا سو دا عمل نہ تعجب کے تعجب حدیث کی راجی ویتو پلو گمان داش پتے رکھ پک پلو موگی وا دل ویری چھ اثار دین دے اسلام دے ورک دین دے من ہاجر مسلم کی لکھی چھ ورسا دیو چاخ ولا ملمان رال او تقریبا دیو سو کسن روڑے وا وچا او دیجه کی وو دیر شپین ز دیر کسان لاله در سرخان چې کله اوار کړ شنو هر ملګری دا ویل چې اڅه زام بکتا کوم لاس بکتا کومه خو زه به نه خورم پریشي دا بل ملګری اوخري وی چې کله مجلس خلاص شو او خلک بارو ته چې کور والا رنۍ ولا غول څنګه چې کم شه در سرخان پاتو ما قشن پاتو نمر اظهار نن موږ تاسو ګورو ابا یزید بح امام قرطبی رحم الله ابا یزید بس سمیل خبر نقل کړی دی په تشریح کې وکړ چې حضر عالم د مزاد د بلخ او سړیو ویزه سخت تعجب کې واښ ولما وې مال یو لري تاسو ایثار سره وې ما ورته مونږه ایثار دی لوي چې وشي وي مونږه خروج نه مونږ صبر کوي دا غره بلخ سپیم کوي چې وشي خروج نه صبر کوي وې مونږ د شي خلکو چې مونږ سره وشي په لاس کې موجود شي مونږ په ملګرو باندې خرچه کوو ځان لوګي لور کوو او شنی به صبر کوو او د عین ورسې به رب العالمین د منافقانو صفات ذکر کړو اے خلکو منافقانو ځان ساتي دا ور ولا علامات ذکر کړل مونږ نه بنه کوي خوشو بنه کوي ایمان به بکې نه بے فیدی مجلسونه نه به اوړینا اورتونه به کار کوي د امانت لحاظ باندې ساتي او د قشن د وادي پابندي بنه کوي د مانزه حفاظت بنه کوي خلکو له بخیر نه ور کوي خپل شکل بدې شنه جوړي چې سړي الله را یاد شي مسلمانانو باندې بدنامه لګي اې دوی په مابین کې وجود ایرا ولي د قران او سنت باندې جنتی ری مصیبت وخت کې به صبر نه کوي د نعمت په وخت کې به شکر نه کوي گاونډر مته خپي دروغ بو وي فقط دمنی بنه کوي د حلال ز کوشش بنه کوي معاملې کې بنرمي نه کوي او به د منافق مثال ذکر کوي د منافق مثال شي لکه شیطان څنګه شیطان تعالی وایي چې لکه دا ګناه وکړه دا ګناه کوي چې ملګری مخ شکل در باندې ګناه کوي زخ خپل کار کوا
ان اخاف زد الله نه یریګم. منافق انسان تعالی و چې د شي بکو د شي بکو د شي بکو خو جزای درشته نشي ایسته بیسته. الله به ترغیب تقوا له ورکه شي خلکو مور متقین شي وتقوا الله وتقوا یوم داغ ورځ نه ویریګی چې سبب الله مخله ودریګی. معنا دا چې د شي کنټرول کوي د فحشانه ځان ساتي به حیی مکو چې کوم ځبان الله فکیږي غیر نشدې کېږي ما چې به کوم شي باندې خوشالي غیر راوړاندې شي ګنا باندې ایمشواله مکوي په نیکی باندې دوکه کېږي ما ټول مسلمانانو له احترام ساتي د قران او سنت تابعداري کوي ایمان په غیب ولري او دغه شان د الله رسول الله امر مني مباحات نه ځان ساتي د الله سره مینه کوي د الله بندگانو سره مینه کوي طاغوت نه ځان ساتي حرام نه ځان ساتي د خپل جبد الله په ذکر باندې عبادت کوي د رسول الله په دلاره باندې روان شي د ترغيبات ورکړه به ترغیب ورکې دي صورت کې قران الله چې دا قران ګور دمه عظیم کتاب دی کدا چرته په غره باندې نازل شي نو دا غره ګور میده میده شي او به څنګه الله کې څه صفات هو الخالق الله خالق دی بارئ دی مصور دی وغیرہ دي کې فت ور دا خبره وکړه. معنا دا د کافرانو حالات بیان کې په ورکو کې د منافقانو حالات بیان کې په بل رکو کې او د مسلمانانو تربیته وکي دریمه په خدا او شوا د باندې غفانو نه یو قبلی بنو حارسه محاربه بنو او دقش بنو ثعلبه بنو محارب بنو ثعلبه دوی خپل ما بین کې اتحاد وکي وی ویل چې بده محمد باندې عملیات کوو علیه الصلاۃ والسلام چې ختم وکړو دا څه د دې سر درد منګل جوړ شو کله یو ځکه عملیات وکړه بل ځکه عملیات د دوی د مرکزیت د منځ وړل په کار دي چې د مجاهدین یو غلی او یخ ککړ کینی. رسول الله خو ډیر وکړ سړی واغه د شنو چې ډوډۍ خوراو قرار خوبه لکه اوسه کوم موجوده حکمرانان شي هغه دومره وکړ انسانو چې خپل حالات د دشمن حالات دا به ټول معلومات یې غیر لپاره به پروګرام جوړو. ملګرو ورته ویل یا رسول الله ته خبر نه وینا وی بنو صالحو بنو محارب د شي راځل شي په موږ باندې عملیات وکړي د مجاهدینو په خلاف باندې غلط ارادې لري وی ښا وی او زر مجاهدین به تیار کړه وی دې شي کړه به تیار کړه او د دې مشر ولګو مقرر کړي سبا ابن عرفه اغلی چې به ورزا داخله بشرا الله شکل را روان شو غزه د جنگ شرا لوشته دوی تکتی دی وو او فتح او غلبه رب العالمین مجاهدین مسلمانان لور کړه د مسلمانانو طاقت ثابت شو. رسول الله دا کار ولیکو توجه یو خو به کسان هلته شهیدان و لس کسان به شهیدان و او به شهیدان دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې ریکی بریدونه شروع کړو چې د کافر په زړه کې د عقیده خبره پریوزی چې ګوره مسلمانان کمزوري نه دي دسی بنو چې لکه موږ شهیدان شینو بس قرار دی موږ کینو ځم برابر کو به براوزو نه. رسول الله کمزور دی سره د مجاهدین نظاهرین خو به په دشمن باندې تعرض کوي چې دشمن له دا خبره کاره کې چې ګوره موږ سره سخت طاقت دی زمو مجاهدین تر اوسه پورې لا ناس نه دي او اسی په لاسونه کې په دشمن باندې ورتلو پروګرامونه لري دا ماته چې کړه دشمن او خوړه مجاهدین غالب شو کامیاب رااله نو دشمنانو کې نورم رو بر پرې واته چې لکه داخله کوړي قوی خلک دي. څلورمه پیښه پکې دا وشوا رسول الله د خلکو سره وعده کړو چې روان کړ په بدر کې به جنګيږي الته به ورسو د بنزم کال مسلم برابر شو د هجرت د شوال میش هغه ورس راځي د احزاب مسله برابرۍ پیغمبر علیه الصلاه والسلام ځان سره یونیم سره مجاهدین واخصه بنزل سوا لسی اسونه روان کړو. ابو سفیان چې کله خبر شو چې لکه محمد خو روان شوی دی علیه الصلاه والسلام هغه ځان سره 2000 جنگیلین را واخست او 500 سونه دا ځې چې کله د مدینه منورې نه سړی وځي د مکه په طرف باندې 2 کیلومتره کې واقع دی کی طرف لا او تقریبا 10 کیلومتره اندازه ولکېږي چې دوه دونی مورزو کې دی چې له دوی ور ورسېده. ابو سفیان دې دقیق خوان رالو د رسول الله ملګری دی خوان ور روان دی مر زهران راکله چې کله ابو سفیان راغنو اصل کې دی بدر نه یریدو ځکه سخت جنگ ماته دلته خوړلې و شلکه به موږ له دا ماته بګ نصیب نشي. ملګری راځه مکه شورا کافرانو په ژوند کې خروب هم پرې وته او رسول الله فرمایي وې زما روپ چې دی وې مش پاندا سم نه وړاندې پرې وځي وې ویلې وسخ کله دا جنگ مناسب نه دی و وجه دادا یو قد سالیدا دا وکړ خمه خاصه بخوري دا سونه به څخورین دا جنگ به خیر دی بلکې الله واړو او وسکل به جنگونو کو ادم کړی دا بس راغلو نو بزوم یو دم دې ټول کسانو ویل چې بالکل هم دا خبره سه سید ابو سفیان صاحب جنگ نکو د دشمن مشران چې کله دا خبره وکړي چې لکه بدی کال کې وځو بدی کال کې وځو دا نه لکه شرم چې ټوپونه وای دي خپل زینو کې چې اوس به کله یې چې هم دا جازونه کینه موږ به کینه وو تخ خپل ملک لا وی جنگ نکو ټول ویل جنگ نکو جنگ دې سخت شه او نتیجې ډېر خراب دی رالي وګوره دا کار وشو دا کار وشو دا روان شو ته تېدل. رسول الله رب العالمین ویلي وستاسو مجاهده ما قبول کړه
او الله رب العزت ډیر فضل امر کې غنیمتونه امر کړ زکه په دې وخت کې دوی مالونه خرچه خرج کړ د غنیمت په ځبن الله کې برکت او چې الله تی راضی شي د الله درزه پر مخ کې مونږ له شړې به کوشش کی چې الله زړه راضی کم مسواک به استعمالای د ډوړی راو ته خوراک ساکره ورس الحمدلله بوای موز بکای زکات به ورکای لله په ځان کې پیدا کی د مور خپل احترام بکای د رب العالمین رضا به په خلکو باندې مخ کې کای روشی بنشی علم بکای په مصیبت کې بعد الله رب عزت نه خوشحالي کې جز پز منه کای رضیت بالله رب من دا خبر بکای مسلمانانو مد الله رضا لپاره خوشاله ساتي کیسه کلمې او جهاد نو ایسه به دشمنانو باندې نور مرو ور پریو د شلکه داسه مسله شوا پنځم په کدا وشوا اخري نبی کریم علیه الصلاه والسلام لا چاویل ته خبر نه وینا د رسول الله ډیر خیر ملګری و اطلاعات کی ودو مت جندل علاقه شه د بدیزه کې سب باندې چین دي او هغه د الله رښتې د خلکو مالونه اخلي اسلامي خلافت به د کوشش کوي چې د خلکو مالونه حفظ او امان کې واقعي کې د غو عزتونه حفظ او امان کې واقعي کې دا خبره غلطه را چلګه دوه خلک تک ته دی په مقابل کې به موږ نه پیسې دا چرته غلم لدا کارونه کوي مجاهد انسان هغه د الله د رضا لپاره د خپل سر ای خوده لوړاندې کړي هغه په دینت باندې شي او الله راضي شي د مسلمانانو مالونه د دوی عزتونه د دوی کورونه ابروګانه د په عزت کې پاتې شي کم خلک د مسلمانانو مجاهدینو مبارک دي چې د لړې چلګه دوه ډاکی کوي اختتاب کوي او دا کوي او دا داخله د الله او د الله رسول او د الله د ولي او دشمنان دي اسی بدنام ور باندې لګي رسول الله رحمه الله شکر دې اطلاع ورسره چې هغه دومره جندل علاقه کې د شي پروګرام دی داخله د خلکو مالونه او د شي نه تکته را تکته ملګر له زر کسان راواله نبی کریم علیه السلام په دنا سوال نه شر سبه کیږي وسنا دا تقریبا د مدینه منورې له شکر دې له رواني کې نو ول سترو کې سړی ورسیږي د شام نشي به کله راځي د دمشق نه بنزور زو کې اندازه ده د مدینه نه لري او شام له نږدې علاقه کې دا دومره جندل واقع ده عبد الله بن رواحه نبی کریم علیه السلام په خپل ځبانه امیر مقرر کې ا دې وجهه باز خلکو دا ویل چې غزوه الرقه دا مغد بنو سلمہ په غزا کې شوې ده خو لیکن در خبر نه روسه راغلې ده تاریخي واقع ده د رسول الله تکتیک دا و چې د ورځې به په دې کندو کې د ملګرو سره غلې کېدو خو چې کله بشپش حرکت وکاو د ورځې به غلې او د شپې به حرکت کوو دا د امیر تکتیکی چې مجاهدین له ورکه تر صبر مقصد لزان ورسید خو حتی نتیجه دا شو چې غیزله رسول الله سره د زر مجاهدین ورسیدو چې کله ورسیدا کورون له جګوري ایسو کېم کورونه کې نشته په ژوند کې د محمد صلی الله علیه وسلم روح پرې وته چې لګه دار أغلې دي او زر مجاهدین دي او اق نبی أغلې چې ارش سره دغه والد هغه خلکو به ماته خوړلې نبی کریم علیه السلام لسلس کسان او شلشل کسان به د کورونې کې خوړه کړ حالات معلوم کې جدي جنگل کم ځای کې دي چې اوس په سیراو شو موږ باندې عملیات وکړو پرې دې بیا نه چې کله د یو واره مجاهد په قهر شو به در به شي ګرځي چې لګه دا په کم ځای کې پروت دی په کم ځای کې وځي چې هغه ځنه درو بشو وجن دي دا دین دا معلوم شو چې رسول الله پرې خپل د دشمنان نه د شي بری چلو معلوم دغه باندې بده اسلام او د کوپر جګړې په دې ځکه بجنګ کو نور بینه کو نه مسلمان مجاهد دا به قتل کوي چې لکه په کوم ځکه اسما دشمن دی او څنګه طریقه باندې ځان ورور سم او په کوم کې په باندې غلبه حاصل کړ خو خلکو دا جواب ورکړي چې خلک نشته رسول الله ملګری له چې مالونه را اخلاص کې وخان غړي بچي وغیرہ دې تیر روانه کړي سخرو په دشمن باندې پرې وته په دې مزمنس کې عینه ابن حسن په نامه یو سړی و دا غسرم سړي کلمې کول وکړه موحدي دا به خیر راغی او کیندری دومه د به ورسه ایمان راوړی د تبوک د غزان ورسه پیغمبر علیه الصلاه والسلام به د سره چلی کل کړي د موحدات دی وکړه راغې دلته نو نورم د کافرانو په شنو کې د رسول الله رو پرې وته نو اخرې خبره دا شو لکه څنګه چې احد دوله لوی غزا وا او بدر لوی غزا وا کافرانو ویل چې دی محمد کار اوس پکار دی چې وشي علیه الصلاه والسلام د جهان چې څومره کافرانو دا ټول متحدین په سره جمع کړه يهودو کې دا عادت دی په خبر کې دوی وشي دا ویل چې لکه دا جګړه محمد وی وړل علیه السلام دی وی وړل دی وی وړل دا يهود خپل مابین کې کینې څه خبر کې حوی ابن اخطب او سلام ابن ابي الحقيق وی ویل چې دی محمد صلی الله علیه وسلم دی مجاهدینو عمل مقابله خو نشو کولای خرازی او ناتو جوړ کړو د جهان چې د څومره طاقتونه دا ټوب ځان سره شریک داروان کو په شریکو باندې خلکو عملیات شروع دا عدد دی يهود په خانه دی زګه مجاهد انسان لا یو په یو باندې ودرې دی نشي منافقین یو بل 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 دا ټول ځان سره بده سب کې ودري چې ګټم شریک شو تاوان ګټه خو ځان لاخلو تاوان کې شریکان بولی وېڅ شل بکو وې مخ کې د دینه چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې عملي شروع کوي واره به منګه سفرونه ملکونو له شروع کوي یو مل سره خبرو کو چې لکه ګور دا ډیر دهشتګر سړی دی دا ډیر خطرناک سړی دی
زمنګ یو اراده چې د په خلاف باندې اتحاد جوړ کو شریکی کی کنا که شریک نشو قسم په الله چې سبا ستانه ملک اخلي وجنی دیو دا هغه خلکو دی ایمان نو بالکل منګه مسره شریکو که فوج غواړي کمال غواړي ارسه درکو ا دې جن يهود لاړه دی بل ملک والا سره خبره وکړه دې غي جن لاړه دا بل کافر سره خبره وکړه چې سب کو خو یو قوی اتحاد جوړ کړ رسول الله په خلاف شل کسان ځان سره يهود راوخص وفد چې د په ملکونو باندې ګرځیدل در دې یو کاروانو اول را مکیلا ابو سفیان سره بازار ندوه کې راځه مشو ویله کده محمد نری علی السلام دا ګوره په ارزه کې په منګ عملیات کوي او څومره غلبي په دوی اسلامي خلافت جوړ کې د دنیا د اکثر نه يهود راشي خلق په پاغيزه کې خشمه قسم ګناهونه وکي دا به منی دا به منی دا شراب دیو دا دیو دا لیکن اسلامي خلافت او مسلمانۍ دوی بینش غملي دا وڅنګ ختم کو څنګه لری کو داخلي سره پروګرامونه جوړيږي او خارجي څنګه جوړيږي او اقتصادي څنګه سربېره شيږي او نظامي څنګه ودا وی ویل چې قوي اتحاد پکار دی ابو سفیان ورته وډه راخره موږ تاسو سره شریک شو ویره موږ د خوانه تاسو سره څلور درجه جنگیلین موږ دره کړه څلور درجه جنگیلین دا ور کړه نور دی خو بنی سلیمه بنو ازجا بنو فزارا بنو مرارا دا ټول د ځان سره واخص شپږ درجه دی غوینه خو لز درجه کسان را روان کړه لزر کسان شرار روان کړ رسول الله ملګرو تلار او رسول وی ویل یذ الله نبی د دنیا ټول کافرانو سمو په خلاف اتحاد وکړي سب کیږي سب کو رسول الله ملګرو نه راي خصلا مشوره کوله تسو وای سلمان فارسی ورته ویل یا رسول الله ښه خبره دا ده چې په دا کوم ځای کې دشمن کوم باندې راځي مونږ په علاقه کې بدل تا خندق مونږ کنلو خندق ورته وباسو څه مطلب دومره خندق وباسو چې استه ځنګ نشواله او کچیر تر اخته کېږي نو پاس په کمین کې ورته مونږ مجاهدین کې نه ولي پتیګه به موله او د قشاب بغوش به موله رسول الله ډیر خو خراله ده سلمان فارسی تاریخ ان شاء الله اوس بیان شي دونیم سو یا درنیم سو کال د ژوند دی بهترین صحابي دی ډیر رسول سازانه بدل کړی دی چې اخر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او رسول د جنگ په تکتیک باندې ډیر پوهه انسان نو چلوي غزه لس کسانو لور کې او دیږي تکتیک ورته بدل کړي کله چې بیا ابو سفیان درځي نو وای قسم په الله ودا کوم تکتیک چې دی خلکو غره کړی ودا د عربو کار نه دی نور څوک راغلی دلیل لې پدې چې مجاهد او امیر د جبهې له پکار دی چې په یو طریقه باندې جنگ نه کوي تکتیک بدلوا کله په یو طریقه او کله په بل طریقه کله جبهې مسله او کله شریکی مسله کله یو کیفیت کله بل کله بل نو به ان شاء الله کړه روانه چرشه به برج باندې وو د رسول الله ملګرو دا خندق څنګه ویسو او هغه په کوم کیفیت ویسو سوره دیغه سوره سوره دیغه طول طولو پوچوچو کسانو باندې او پاګه کې محمد رسول الله باز معجزات کار شو رب العالمین دې محمد رسول الله تبي دري موږ تاسو لرنا نصیب کی په دنیا کې د اسلام غزن چې ارزه کې الله دې بلند او چتو لري او د اسلام دشمن رب العالمین ذلیل او رسوا کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد والی و اصحاب اجمعین مهم اعلان دا چې ان شاء الله سبا نه بل سبا د جمعې فورس زموږ په مدرسه دار العلوم تعلیم القرآن و سنت کې د دوره حدیثه اختتامی پروگرام دی معنا د سربندې نو خپل او د قشن نور ملګرو سره دا خبره شریکو چې د وو بجو نه تر یو لسمه بجو پورې به د مجلس کې زموږ سره برخه والی الله بجازم در کې وصلی الله تعالی علی خیر خلقه.